د پاکستان او افغانستان ترمنځ د تورخم دروازه نن په دویمه ورځ د هغو مالونو ګاډو تګ راتګ د پاره تړلې شوې چې کومو سره ټیټ په نومې اسناد یا ویزا نشته. ډرایورانو سره ټیمپرری اډمیشن ډاکومنټس یا سفري اسناد نشتوالي له امله په سلګونو شمېر کې د مالونو ډک او تش ګاډي دواړو خواوو ته رسیدار شوې دي. ډرایوران وایي سفري اسنادو ترلاسه کولو کې مشکل لري او دی له کبله یې روزګار اغېزمن شوی دی. نو دوی باندې مونږ باندې به ډېر غټ تاثیر وشي، ځکه مونږ سره ټیټ نشته، پاسپورټ نشته، پاسپورټ شته ویزې پکې نشته، او بغیر ویزې مونږ ته تګ راتګ نه کېږي، نه سوتلی، او مونږ سره ټیټ نشته، مونږ به څه کوو؟ مونږ به تر څو دلته ولاړ یو ورځ به انتظار وکړو، دوه بوک تر څو مونږ د انتظارونه کوو. دا انتظار خو به مونږ ته ډېر مشکل شي، مونږ ډېر په غټ تاوان تمامېږي. مونږ ته څه چې دوی تم تمامېږي، او مونږ تم تمامېږي چې ترانسپورټ تګ راتګ وشي، څه پایده دي دوی کېږي، څه دې مونږ د ملک کېږي، دواړو مونږ کېږي، او همداسې خو نه کېږي، هېڅ پیدا نه کېږي. دواړو بس چې ودرېږي نو درېدو کې څه خیر نشته، او مونږ خپله شخصي ډېر غټ نقصان هم ده، ډېر تاوان هم ده. د سوداګرۍ مرکزی وزارت لخوا د جولای په 13مه په یوه اعلامیه کې ویل شوی وو د اگست لومبۍ نیټې نه به افغانستان ګاډو ته د ټیټ یا سفري اسنادو، پاسپورټ او ویزې نشتوالي له امله په تورخم پوله مالونه وړلو او راوړلو اجازه نه ورکولی کېږي. په دغه اعلامیه کې دا هم ویلی شوي چې ترانزټ تجارت به روان وي او هغو باندې ټیټ یا سفري اسناد ترلاسه کول لازمي نه دي. افغان ډرایوران وایي د ګاډو ودرېدو د لاسه ورته مالي زیان رسیږي. ټیټ پسې مونږه لیونی شو، زیاتره وخت خلکو داسې کوي چې په سلو نفرو کې پنځو جوړ کړي، دغه پاتې پنځه نوي پاتې، مونږ له مشکل دی ټیټ راکئ. مخکې به د دواړه طرفه وه، یا پسې د یو طرف شو، د دې طرف نه به خالي ځي، هغه طرف نه بار، اوسې د دواړه طرف نه بند. مونږ ته ټیټ په تورخم کې راکئ چې مونږ دغه سر مونږ خو هر وخت کې ذلیل یي. دا بیګانه پنځمه شپه ده، پنځمه شپه دې هلته وګوره، دغه حالات یې وروره نور به مونږ څه ووایي. په تورخم کې د کسټم یا ګمرک محکمې چارواکي وایي ځینې خلک دا ګڼي چې تجارت د ځنډ ښکار شوی، خو دوه اړخیزه تجارت او ترانزټ روان دی او سفري اسناد نه لرونکو ته تلو راتلو اجازه نه ورکولی کېږي. د روان کال په مارچ میاشت کې د پاکستان حکومت یو لوړ پوری پلاوی کابل ته سفر کړی و، او هلته افغان طالب چارواکو سره له ناستې وروسته ډرایورانو ته د ویزې پرته د ځانګړي اجازتنامې په ورکولو باندې سلا شوی وو. فرید، شینواري، وایس آف امریکا، دیوا، پېښور.